By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 8, Lesson 2 and 3, Part number 1 on pages 95 up to 97. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې تاسې ټول به روغ او جوړ واوسئ. نو نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د 8م څپرکي دوهم او د دریم درسونو لومړۍ برخه د کتاب په 95مې صفحې څخه تر 9مې صفحې پورې به په موږ تاسو خپل نوې موضوع ولولو. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوې موضوع پیل کړو، لومړی زه غواړم چې تاسو ته په تیر درس باندې یو بیا ځلې رڼا واچوم چې موږ تاسو په تیر لوست کې څه لوستلی وو. In the previous lesson, we have studied 2 sections, Introduction to Unit 8 and Discussion. که هېر کړی مو نه وي، موږ تاسو په تیر لوست کې 2 برخې ولوستلې چې لومړی موږ تاسو د 8م یونټ یا د 8م څپرکي سره یو معرفت درلوده چې څنګه او کوم موضوعات به موږ تاسو په 8م څپرکي کې ولولو، څه به زده کړو، او همدارنګه موږ تاسو یو ډسکشن هم ولوست. ډسکشن څه و؟ زموږ تاسو یو بحث و چې یو 2-3 سوالونه تقریبا موږ تاسو هغه معنا کړه، او همدارنګه تاسو ته مې وویل چې دې باندې تاسو باید بحث وکړئ د خپل همټولګیوال سره. نو دا هغه موضوعات چې موږ تاسو تیر ورځ لوستلی وو. نو که چېرته تاسې د تیر ورځ په لوست کې کومه پوښتنه یا ستونزه لرئ، نو تاسې کولی شئ له ما څخه پوښتنه وکړئ. آیا کومه ستونزه یا پوښتنه لرئ؟ نه استاده. نشته؟ ښه، ډېر ښه، آفرین. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، نو لومړی تاسې باید خپله کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. آفرین، کورنۍ دنده م راواخلئ. یوسفانه کورنۍ دنده دې راواخله. آفرین. فیصل کورنۍ دنده راواخله. آفرین. تمیم ته دې هم کورنۍ دنده راواخله. آفرین. یعنې په تیر درس کې کومه ستونزه نه لرئ؟ نه استاده. نشته انشاءالله. ښه، ډېر ښه، آفرین. نو راوځو خپل نوی درس به پیل کړو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson, we will study 2 sections, conversation practice and grammar. په نن ورځ درس کې به موږ تاسو 2 موضوعات او 2 برخې ولولو. لومړی conversation practice، موږ تاسو به یو محاوره ولولو او په هغه باندې په هغې محاوره کې به موږ تاسو تمرین وکړو، هغه محاوره به ولولو. د دې ترڅنګ موږ تاسو به یو د ګرامر موضوع هم ولولو. نو موږ تاسو به یو ګرامر موضوع ولولو. دا 2 موضوعات زموږ تاسو د نن ورځې نوی درس دی. نو راځئ مخکې به ولاړ شو او پیل به کړو. Conversation practice. Number 1. Practice the conversation in column A with your partner. For example, Abdullah says, I'm about to finish school, but to tell you the truth, I'm not very happy. Teacher says, what a pity. What are you going to do? Abdullah says, I don't really know. I could go into the family business, but I'd rather keep on studying. Teacher asks, have you thought about going to university? Abdullah, no, not really. I don't know enough about it. Teacher, well, you should consider getting a Bachelor of Arts or a Bachelor of Science. Norabasu, muhavirata. Practice the conversation in column A with your partner. ګوره دغه column A column کې موږ تاسو ته یوه محاوره راکړل شوې ده چې دغه محاوره د عبدالله او د هغه د استاد ترمنځ ده. وایي تاسې باید دغه محاوره د خپل همټولګیوال سره ولولئ. نو تاسې به یو ځل دا محاوره ولولئ لکه څنګه چې ما ولوستله. نو مخکې ځو. Part B. Make more conversations
but this time use the words in column B and C. In column B, there's have a holiday. Next, what do? Next, fly to England working. Next, driving to Mazar Sharif. Next, visiting Rawza Sharif. Visiting Rawza Sharif. Next in column C, have lunch. Next, what eat? Next, have Western food, eating Afghan food. Next, eating at a restaurant. Next, going to that new Chinese restaurant. ګورئ دلته موږ تاسو څه لغتونه او فریزز راکړي دي ناتکمیلي جملې دي نو دغه ناتکمیلي جملې تاسو باید په محاورې په شکل باندې په یو کنورسیشن کې وکاروئ لکه څنګه چې تاسو په کالم A کې وینئ هلته یو محاوره ده نو تاسو به هغه محاورې ته وګورئ کوم چې د عبد الله او د هغه د استاد ترمنځ ده نو هغه جملې به تاسو تبدیل کړئ په دغه معلوماتو باندې نو دا معلومات تاسو باید په محاوره کې وکاروئ نو دا تاسو دنده چې د باندې تاسو باید یو معنی لرونکې محاوره جوړه کړئ نو اوس ورسو خپل د ګرامر موضوع ته ګرامر transitive and intransitive verbs. Look at the verbs in these two sentences and look at what follows the verbs. For example, in example A, he raises his hand. In B, the sun rises. Listen, in A, there is an object, his hand, after the verb. A verb which can be followed by an object is called a transitive verb. For example, raise is a transitive verb. In B, there is no object after the verb. So, a verb which cannot be followed by an object is called an intransitive verb. For example, rise is an intransitive verb. نراوسو معناتا زموږ تاسو ګرامر د ترانزټیو او انټرانزټیو فعلونو یا وربونو په اړه ده چې څنګه وکولای شو موږ تاسو ترانزټیو ورب استعمال کړو او څنګه وکولای شو چې موږ تاسو انټرانزټیو وربز استعمال کړو او د دې دوه ترمنځ فرق څه ده Look at the verbs in these two sentences. نو لاندې موږ تاسو دوه جملې راکړې دي and look at what follows the verbs. او وګورئ چې دا دوه جملو کې د فعل څخه وروسته څه راغلي دي. ای جملې ته وګورئ he raises his hand. ګورئ he raises his hand. نو دلته لومړی سبجیکټ څه ده he verb raises او object شی سو his hand. مګم بي جمله کې وګورئ the sun rises. وګورئ سبجیکټ sun شو او verb چې شی ده rises. آیا د verb څخه وروسته کوم object یا بل څه راغلی ده؟ نه نسته. نو لاندې وګورئ in A there is an object his hand after the verb. وګورئ په A جمله کې he raises his hand د verb څخه وروسته object راغلی. object څه ده؟ his hand. نو موږ تاسو اوس داسې ویلی شو چې a verb which can be followed by an object is called a transitive verb. هر هغه فعل چې په یو object باندې ختم شي نو موږ تاسو ویلی شو چې هغه transitive verb ده. یعنی ټول transitive verb دوی په object باندې ختمیږي. مثلا raise دا یو transitive verb ده ځکه چې دا په څه باندې ختم شو په object سره ختم شو. نو موږ تاسو لاندې داسې ویلی شو چې هر هغه فعل چې په object باندې ختمیږي هغه transitive verb بلل کیږي. لاندې راځو in B there is no object after the verb. په B جمله کې د verb څخه وروسته کوم object وجود نه لري. نو زه اوس ویلی شم چې a verb which cannot be followed by an object is called an intransitive verb. وای هغه فعل چې په object باندې نه ختمیږي نو هغه کوم فعل دی؟ هغه intransitive فعل دی. لکه B جمله کې تاسو وګورئ verb rise ده نو rise څخه وروسته کوم object نه ده راغلی موږ وایو چې دغه intransitive verb ده. So we can say rise is an intransitive verb. نو دا زموږ تاسو نوی درس چې د transitive او intransitive فعلونو په اړه و. نو مخکې ځو. This is a very important difference between verbs in English because intransitive verbs cannot be used in the passive. دا یو ډیره مهم او مهم توپیر دی چې خصوصا د فعلونو ترمنځ
او موږ تاسو ځکه دلته یو توپیر ده چې موږ تاسو دغه ټول فعلونه په پاسیو وایس کې نشو ویلی په خاصه توګه intransitive verbs هغه فعلونه چې په object باندې نه ختمیږي یا object نه لري نو موږ تاسو نشو کولای چې هغه په پاسیو وایس کې استعمال کړو مثلا موږ وایو په انګلیسي کې زوایم you can say this his hand is raised اوس دغه جمله په پاسیو کې ده دا جمله سمه ده but you cannot say this مګم دغه جمله نشي ویلی داسې نشي ویلی the sun is risen دا جمله مکمله غلطه ده ولې rise لغت چې دی دا فعل چې ده دا intransitive ده object باندې نه ختمیږي نو موږ تاسو یې په پاسیو وایس کې نشو استعمال کولی Dictionaries show if a verb is transitive or intransitive. شاید ځینې زده کوونکي دا پوښتنه ولري چې څنګه موږ وکولی شو د intransitive او transitive ترمنځ فرق پیدا کړو او څنګه وپوهیږو چې آیا دغه فعل transitive ده که intransitive ده وګورئ تاسو باید د ډکشنري څخه استفاده وکړئ نو ډکشنریانو کې هلته لیکلي وي چې آیا دغه فعل transitive ده که intransitive ده که چېرته یو فعل لیکل شوی وي مثلا په VT باندې VT د دې هدف ده چې یعنې دغه فعل transitive ده که چېرته د فعل پر وړاندې لیکل شوی وي VI هدف دا ده چې دغه فعل intransitive ده نو تاسو کولای شئ چې د دغو لغتونو په اړه پلټنه وکړئ ډکشنري څخه استفاده وکړئ او همدارنګه د انټرنیټ یا د ګوګل څخه استفاده وکړئ او هغه لغتونه چې intransitive دي نو تاسو ور باندې څېړنه وکړئ او را پیدا یې کړئ نو مخکې ځو using commas with who which and that د who which او that سره د کامې استعمال look at this sentence دې جملې ته وګورئ I'll tell you about the universities which you go to. ګورئ په دې جمله کې which راغلی مګم دلته کوم کاما نشته. In this sentence, the class which you can go to describes the universities. دغه جمله موږ ته اوس پوهنتونونه تشریح کوي. If you take out the class which you can go to که چېرته داسې ووایو چې which you can go to راویې باسو د جملې څخه The sentence does not have a complete meaning. نو دغه جمله بیا کومه مکمله معنا نه لري یعنی آخر کې دا کاما نشي ورکولی I'll tell you about the universities نو تاسو ګورئ چې هغه جمله بیا څنګه وي غلطه سي یعنی موږ نشو کولی چې دغه which you can go to دا د کلاس یا د جملې څخه بیرون راوباسو یعنی داسې نشو ویلی چې I'll tell you about the universities موږ تاسو باید داسې ووایو I'll tell you about the universities which you can go to نو مخکې ځو راځو د خپل درس پر راټول کو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل In today's lesson we have studied 2 sections First conversation practice then grammar موږ تاسو دوه موضوعات ولوستل لومړی محاوره مو ولوستله او دوهم قدم کې موږ تاسو یو د ګرامر موضوعات څخه ولوستل نو دا هغه موضوعات چې نن ورځ موږ تاسو ور باندې بحث وکړل او ولوستل نو د دې ترڅنګ نو که اوس که تاسو ته چیرې کومه پوښتنه یا ستونزه وي د نن ورځ درس په اړه نه پوه شوي نو کولی شئ ما څخه پوښتنه وکړئ آیا کومه پوښتنه شته نه استاده نشته ښه نو مخکې به ولاړ سو نو تاسو به زه خپله کورنۍ دنده وسپارم Make more conversations and use the words from columns B and C تاسو به نور محاورې جوړې کړئ او کوشش وکړئ چې هغه معلومات په A او B کالمونو کې لیکل شوي دي نو تاسو باید د دغه فریزونو څخه یا د دغه جملو څخه تاسو یو محاوره یا دوه محاورې چې تاسو کولی شئ نو تاسو باید جوړې کړئ نو کوشش وکړئ چې مکمله محاوره ولیکئ So wish you all the best have a nice time ښه وخت ولرئ الله پامان قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم